بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد خالي نو دا دې ځای پورې منګه مقدمه ویلا په مقدمه کې د فصاحت او د بلاغت تعریف کړو ولله دا اولنې پیج نه د منګ دی کتاب کې اولنې پیج باندې نقشو باسم نه علم البلاغت لیکل دی به لیکل دی علم المعانی او علم البيان او علم البديع د دې نه لاندې د المقدمه لیکل دی ویل دي نو په مقدمه کې ماته اصلي دي دوه خبرې وکړي یا د فصاحت خبرې وکړي یو بل څه خبرې کوي بلاغت بیا فصاحت چې نه څو قسمونه درې کم دي فصاحت الکلمه فصاحت الكلام فصاحت المتکلم فصاحت الكلمه څه ته وایي يشترط في فصاحة الكلام أن تسلم من تنافر الحروف ومخالفة القياس والغرابة او فصاحة الكلام څه ته وایي يشترط في فصاحة الكلام يسلم من تنافر الكلمات ذوف التأليف او تعقيد او بیا لاندې تعقيد دوه قسمونه راغوښ کړي تعقيد لفظي او معنوي او بلاغت په دوه قسمه بلاغت کلام او بلاغت متکلم لکه پوه شوي ها دا مقدمه نو لنډه خبره ده چې په مقدمه کې د دوه سيزونو باسو یو د فصاحت او بل د څه د بلاغت د فصاحت څو قسمونه درې او د بلاغت دوه د فصاحت کم درې قسمونه فصاحت الکلمه فصاحت الکلام فصاحت المتکلم تاسو د دوه تاسو پړتري ورانی کې اندالت بسیږي دي دی خوښه بلاله دی خوښه دا په دې ټول صفونو کې 15 نه ستاسو تاسو ولې تنګي زړه کټ کوي زړه ها نو اوس د دې ځای نه چې دا کتاب شروع کیږي نو په دې کتاب کې درې قسم علوم بیانېږي په علم البلاغت کې درې قسم علوم یو علم المعانی او یو علم البيان او یو سوي علم البديع علم المعانی ستوي نو د دې تعریف خو مخکې مونږ کړه دی کنه ها ستوي هو علم يعرف به أحوال اللفظ العربي التي بها يطابق مطلق يعني دا هغه علم دی چې په دې سره پیژندلېږي احوال د لفظ عربي چې هغه مطابق کې راغلي به درې سره مقتضى الحال خو نه پیژنم کنه یاره حال د کم سیس تقاضا کوي حال د کم سیس تقاضا کوي د حال د کم سیس تقاضا کوي تاسو وي یو لفظ د مقتضى الحال مطابق راوړل چې په کوم علم سره د هغې پته لګي نو هغې ته ویل کېږي علم المعانی کما ته تاسو وګورئ دلته کې په دې دغه کې کتاب کې مثال ذکر کړی دی چې وأنا لا ندري الشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا نو قرآن مجید د یو سورہ جن آیت ته د مقتضى الحال نه مطابق مطلب دا دی د مقتضى الحال مطابق دا دی چې په کوم ځای کې به کلام زه معلوم راوړم په کوم ځای کې به مجهول راوړم په کوم ځای کې به تاکید سره راوړم په کوم ځای کې به بغیر د تاکید نه راوړم د دې ټولو خبرو دا مقتضى الحال دی پوه شئ نو دلته کې وأنا لا ندري الشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا نو دلته کې د امن مخ کې څنګه دی وأنا لا ندري الشر أريد بمن في الأرض او د امن ورستو اراد بهم ربهم رشدا یعنی یو ټکی دی اراد یرید ارادتن ها نو دای د امن مخکې په صيغه د مجهول سره ذکر کړی دی او د امن ورسته په صيغه د معلوم سره ذکر کړی دی د دې وجه سره د دې وجه دا ده چې په اولنی کلام تقاضا دا کوي چې د دې کې د شر بحث ده او د شر نسبت الله پاک ته ونکړل شي او په دویم کې د خیر خبره ده او د خیر د کار نسبت چاته کیږي الله پاک ته کیږي نو په اولنۍ کې صيغه د مجهول استعمال کړی دا چې د شر نسبت چاته ونشي او په دویم کې د معروف سره استعمال کړی چې د خیر نسبت چاته وشي وس دا یو دغه دې دا مقتضى الحال دی یعنی دا حالت دا تقاضا کوي چې د شر نسبت بچاته نه کوي او د خیر نسبت بچاته کوي الله پاک ته بکې الګ بلی باندې پوه شوي نو اوس په کوم علم کې چې دا موږ ته پته لګي چې یاره دلته کې د دې خبرې څه تقاضا ده چې دې مطابق زه کلام راوړم نو دا علم المعانی ده
که پښتو کې تاسو ته لکه څنګه یو کس ته په هغه باندې غم دی په هغه باندې خوشحالي ده نو د غم والا ته خبره کوي په کومه طریقه باندې به کم الفاظ باغ د استعماله د هغې مطابق ته راوړه نو دا علم المعانی ده مطابق للمقتضى الحال او دا د علم المعانی په ذریعه سره پته لګي چې اوس دلته کې زه د خپل مقصودی خبره زه په کوم طریقه باندې وکړم په دې باندې پوه شئ ها او دا علم المعانی په دې کې اته بابونه دي او یو تیرنده پکې خاتمه ده اته بابونه دي یو پکې سره خاتمه ده اته بابونه کې اولنې باب تیرنده خبر او د انشاء مبارک دی دویم د ذکر او د حذف مبارک دی دریم د تقدیم او تاخير مبارک دی څلورم د تعریف تنکیر پنځم اطلاق تقیید او بیا قصر وصل فصل ایجاز اتناب او مساوات او بیا خاتمه ده چې کلام په کوم خبرو باندې مقتضا ظاهر نه خلاف راځي پوه شئ ها نو اولنې باب چې دا خبر او د انشاء مبارک دی اولنې باب د څه مبارک دی دا خبر او د انشاء مبارک هر قسم کلام خو تاسو پیژنئ کنه کلام څه ته وایي د کلمونو چې کوم څه جوړ شوی کنه متکلم خبر وکي پای باندې چپ کېدل هغه ته څه وي چپ دي ته کلام وایي کنه د جمله تعریف تاسو نه کړو جمله وایونکي خبر وکي خاموش شي او د دې چپ کېدل پای باندې صحیح وي ها او مخاطب د بل خبر انتظار نه کوي ته کلام وایي چې مخاطب د بل خبر انتظار نه کوي څه وایي نو دا کلام چې دا به یا خبر وي یا به انشاء وي یا به څه وي یا به څه وي انشاء خبره څه ته وایي او انشاء څه ته وایي یعنی کله دی وایونکي ته رښتونه یا دروغجن ویل کېدو دا خبر دی او کله دی وایونکي ته الکه عطا الرحمن که څه بلای توري ناسي تا خو ټیسټ فیل کړی دی او اوس لاندې کتاب ته ګوري ها دغه چې دی دا تور پټکي والا ارباس خواته دې ناستی نه ته ولې نه ته کتاب ته ولې ګورې چې وایونکی خبر وکړي د هغې ویونکي ته رښتونه او دروغجن ویلی کېږي نو دا دې ته څه وایي خبر او چې ویونکي ته رښتونه دروغجن نه ویلی کېږي دې ته څه وایي انشاء ورته وایي پوه شوئ چې ویونکي ته رښتونه دروغجن ویلی کېږي ته څه وایي او چې ویونکي ته رښتونه دروغجن نسبت دی کېږي دې ته څه وایي انشاء اوس دا دروغ او رښتیا څه ته وایي دروغ او رښتیا دې ته وایي که نه صدق او کذب چې ما خبره وکړله چې زید ولاړ دی ته ما ته ګوره لکه ما ته ګورئ مړه تاسو کتابونه من کوئ تاسو چې کتاب ته ګورئ بیا ما ته ما خو زه به درته قسم و قرآن به درته وخورم او که مخکې مې نه خوړه نه اوس به درته وخورم چې لکه زه به تاسو ته خبر کوم چې په کتاب کې لیکل ځانه پکې زه نه ویم دغه د کتاب دا خبره ده تاسو ته په پښتو کومه تاسو ته بار بار اړوم راوړم چې تاسو په دې باندې پوه شئ د کتاب نه بغیر نه ویم بیا چې وروستو تاسو ته کتاب عبارت لګوم نو تاسو هغې ته بیا به ګورئ نو چې زه په دې ټایم کې وایم تاسو په پښتو کې ته لاندې په کتاب کې ورته چې دا خو د کتاب کې دا ځای وي دا ځای وي په کتاب کې یو ټکی مخکې لیکلی زه یې وروستو وایم په کتاب کې یو ټکی وروستو لیکلی زه یې مخکې وایم دپاره چې تاسو پوه شئ په دې باندې زه اوس یو ټکی په کتاب نه ما خواځې خوا ووې چې په کتاب کې وروستو لیکلی دی او ما مخکې وویل ته انشاءالله که دا خو پکې نشته دا خدای خبر چې دی د کوم ځای نه ووې لاندې باشې کې به ګورې یو ځای به ګورې بل ځای به ګورې یا یو ټکی له پاسه لیکلی ما ونه وي ستا په ذهن کې به دی چې لکه هغه ټکی پکې پرېښودو نو صاحب زه مې پای کې چلیږي ما ته به دې غوږ نه نو بیا پوهېږئ نه نو ما خبره وکړله چې خبر څه ته وایي انشاء څه ته وایي دا خبر او انشاء راته ووایي چې د هغې ویونکي ته څه ویلی کېږي رښتونه یا دروغجن ورته ویلی کېږي د دروغ او د رښتیاو احتمال به کومه خبره کې ته څه وایي او د دروغ او د رښتیاو احتمال پکې دی ته څه وایي هلکه زه یم زید ولاړ دی جدا به یا ولاړ یا به نه ولاړ نو دې ته ویونکی رښتیا دروغجن ویلی کېږي که نه یا ته نه مالکه اوبه راوړه ماله نو تاسو اوږدیس نه وایي چې ته دروغ وایې یا ته دروغجن یې یا ته رښتیا وایې پوه شوئ اوس موږ دا خبرې زده کوو چې صدق او کذب څه ته وایي صدق او کذب څه ته وایي نو صدق دې ته وایي چې کومه خبره ما وکړله دا که د واقع او د نفس الامر مطابق وای د خارج سره مطابق وه نو دا صدق دی او که د خارج سره مطابق نه و نو دا څه دی کذب دی مطلب ما یې زید ولاړ دی زید څه دی ستا بار وکتو زید ولاړ دی نو دا کومه خبره چې ما وکړله دا د واقع او د نفس الامر مطابق ده نو دې ته څه وایي صدق او ما ته څه وایي صادق ما ته څه وایي او چې کومه خبره د واقع او د نفس الامر مطابق نه وي هغې ته کذب وایي او دې سړي ته کاذب وایي لکه زه یم زید ولاړ دی
تا بهر وته او تا زید ونه لیدو نو ما چې دا کومه خبره وکړله دا د خارج مطابق ده نه ده نو دې ته به څه وایي دې ته کذب وایي او ما ته به څه وایي کاذب پوه شو مې دې منې ها یو موږ دا خبره د انشا خبره وکړله چې ویونکي د رښتونو دروغجنې ویلی کېږي پوه شو مې دې منې بیا د جمله خبریه جمله خبریه څه ته وایي د دې کې لکه موږ دې سره پورې دا وي چې د جمله خبریه لاولني جز ته که جمله اسمیه د لاولني جز ته به څه وایو د جمله اسمیه لاولني جز ته جمله اسمیه وایي مبتدا او دویم ته څه وایي او د جمله فعلي لاولني جز ته څه وایي فعل دویم جز ته څه وایي فاعل وایي پوهېږئ پرې باندې دلته کې نومونه بدل دي د جمله اسمیه اولني جز ته کوم چې مبتدا ده که نه هغې ته محکومون علیه وایي څه ورته وایي او کوم چې او مسند الیه ورته هم وایي او کوم چې خبر دی په جمله اسمیه کې نو هغې ته محکوم به وایي څه ورته وایي محکوم به او مسند ورته هم وایي محکومون علیه چې په هغه باندې حکم لګولی شوی او محکوم به هغې په درې سره حکم دویمې جاء زیدون یا زیدون قائم جمله اسمی مثال زیدون قائم زید ته ما د ودرېدو نسبت وکړو که نه د ودرېدو حکم مې په ولګو نو زید به څه وي او قائمون به څه وي محکوم به پوه شوئ موږ په اولا کې وړو ته وایو چې د جملې اسمي اولني جز او دویم جز ته درې نومونه وایي اولني جز ته مبتدا هم وایي مسند الیه ورته هم وایي محکومون علیه ورته هم وایي او د جملې اسمي دویم جز ته هم درې نومونه وایي محکوم به ورته وایي مسند ورته وایي خبر ورته وایي نو هغه خبر مبتدا خبر ده نه وي خبر ده او محکومون علیه چې د هغې په ذریعې سره حکم لګول کېږي او د جمله فعلي اولني جز ته فعل اولني جز ته فعل دویم جز ته څه وایي نو اوس فعل ته دویم نوم مسند وایي او محکوم به ورته وایي څه ورته وایي او د جمله فعلي دویم جز ته فاعل وایي او د فاعل بل نوم څه دی مسند الیه او بلو محکومون علیه محکومون علیه ورته ولې وایي چې په ده باندې حکم لګولی کوي لکه ته جاء زیدون زید راغی نو په زید باندې تا د څه حکم ولګو د راتللو حکم د ولګو نو زید به څه وي محکومون علیه او جاء به څه وي محکوم به پوه شوئ او مسند ورته هم وایي مسند چې دې نسبت کېږي مسند الیه چې هغې ته نسبت کېږي پوه شوئ دې منې اوس ګورئ علم المعانی معانی د معنا جمع ده مقصد ته ویل کېږي یعنی بل لره د سمجاوهلو علم علم المعانی مطلب بل لره د پوهه کولو علم هو علم دا تعریف مخکې شوی دی نو ځکه مې لږ ډېر وې هو علم يعرف به احوال اللفظ العربي ما نه هېر شوی دی تعریف یاره تاسو ته یاد دی وګورئ ما ته هو علم دا هغه علم دی يعرف به معنی کوئ چې پیژندل کېږي د هغې په طریقې سره احوال اللفظ العربي یعنې د لفظ عربي احوال په دې باندې پیژندل کېږي د نور احوال نور نو التي بها يطابق هغه چې د هغې په طریقې سره مطابق کېږي ده چې دا کلام مطابق کېږي د څه سره مقتضى الحال د څه سره مقتضى الحال ته د اعلان لیکلي الصورة المخصوصة المطابقة للامر الحامل على الكلام یعنی هغه صورت کوم چې خاص کړی شوی ده مطابقت سره د خاص وي د مطابقت سره هغه امر چې حمل کوي راپورته کوي په کلام باندې فتختلف صور الكلام لاختلاف الاحوال پس مختلف کیږي صورت د احکامو د صورت د کلام د احوالو د اختلاف د وجې نه یعنی چې کله احوال بدل وي جو بیا هغه کلام هغه صورت هم څه وي مثال ذلك في قوله تعالى ده الله تعالى تدي قول کې د دې مثال له وان لا ندري الشر اريد بمن في الارض ام اراد برهم ربهم رشدا دې معنی سره وان بشکا لا ندري مونږ ته پته نشته الشر اريد بمن في الارض آیا د شر اراده کړل شوې ده هغه چا سره چې بس مګ کړي ام اراد بهم ربهم رشدا
یا اراده کړی د دو سره رب د دي دا غخه حالت دا چې کله پیریان د حضور صلی الله علیه وسلم ته چې نبوت نو ملاو شوی ناغي مخکې بدو اسمانونو د بغتل بره بغتل خبرې به پټولې نو بیا خبر راوړلې ساحرانو کاهنانو جادوګرو ته بکولې او هغه به داغي سره یو خبرې سره بسل دروغ به وځي کړل خلکو ته ویلې چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته الله پاک نبوت ورکو د وਹੀ د محفوظ کول لپاره الله پاک دا طریقه وکړه چې کله به دا پیریان او دا بره خطلو نو دوی خبر را پټول نو بای بسی الله پاک یو شهاب ثاقب چې دا به دغه بلیدون کې لمبا او دوی سیزل په دی باندې نو دی پیریانو چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام راغی نو دوی ته پته نه و چې پیغمبر راغلی دی خو دوی وی چې داسې چل شوی دی چې مخکې به موږ د اسمانونو ته هلکه دا په کتاب کې نشته ما ته ګوره چې مخکې موږ اسمانونو ته کتل موږ ته بس رکاوټ نه و اوس موږ ته رکاوټ ته چې دا ولې نو دوی چې وانا لا ندري موږ ته پته نشته دی چې اشر ارید بمن فی الارض پرې ځمکه والا باندې چې د شر اراده کړلی شوې ده ام اراد بهم ربهم رشدا یا اراده کړی د دوی سره رب د دیو د ښه حالت نو د لګي اريد شر د شر نسبت نه دا الله پاک دې نکړل شوی چې د شر اراده کړل شوی د شر اراده هم الله پاک کوي او د خیر اراده هم الله پاک کوي د منګه دغه ده یقین ده چې د شر او د خیر مالک څوک دی الله پاک دی لیکن ادبن نسبت د خیر ته دا الله پاک دی کیږي او د شر نسبت ادبن چې دا نفس او شیطان ته کیږي دغه ته نه کیږي الله پاک ته نه کیږي وان مونږ ته پته نشته ده لا ندري وان بهشکه مونږه لا ندري مونږ ته پته نشته ده الشر اريد چې د شر اراده کړل شي د بمندا چا سره فلال چې په زمګه کې ام اراد بهم ربهم یا اراده کړی دا د دو سره رب د رشدا د حالت وصل لګوي اريد مجهول په صيغه سره ذکر کړل شي دا او اراده او د اراده سره فاعل ذکر کړل چې څوک دی رب او نو دا دغری فعل معلوم دی او اريد فعل نو فانما قبل ام وما قبل د امنا ام کم ذکر لگا ام اراد نو دینه مخکې کم کلام دی اريد بمن في الارض اريد سورة من الكلام دا یو سورت دا کلام دخالف سورة ما بعدها چې دا امن دا ما بعد سورت سره مخالف ده لأن الأولى فيها فعل الإرادة ځکه اولنې بدی کې فعل د ارادي ده د فعل د ارادي مبني للمجهول له مبني للمجهول یعنی دا فعل مجهول له والثانية فيها فعل الإرادة او بدویم کوم فعل د ارادي ده هم مبني للمعلوم ده اولنې مجهول او دویم والحال الداعي لذلك او دا حال هم دعوت ورکړي لدی چې نسبت الخير الیه سبحانه چې نسبت د خیر وشي چاته الله پاک ته په الثانيه بدویم کې او مع نسبت الشر الیه في الاولى او ومنع نسبت الشر الیه او چې منشي نسبت د شر دی الله پاک نه په اولنی کې نو په اولنی کې د الله پاک نه د شر نسبت نه نکړل شوی ادبن نو ځکه صيغه مجهول ذکر کړه او دویم کې د خیر نسبت چاته شوی دی الله جل شانه ته نو ځکه د خیر نسبت چاته کړه دی وينحصر الكلام على هذا العلم في 8 ابواب وخاتمه وی منحصر کیږي رابن کولې کیږي راګیرولې کیږي دا کلام په دې علم کې په کوم علم کې په اتو بابونو کې او په یو خاتمه کې الباب الاول في الخبر والانشاء اولنې باب د څه مبارک دی وكل كلام فهو اما خبر او انشاء هر کلام چې دنه یا بسوي یا خبر هم شي والخبر خبر نه بيدنم کنه وما يصح ان يقال لقائله چې صحیح وي چې ویل شي د دې هغه ویم کیتا څورته ویل شي انه صادق فيه او كاذب چې له بری کې سره رښتونه نه بری کې یا سره درو ویم کړي کسافر محمد لکه ته سافر محمد سفر کړل نو دا خبره به رښتینی یا بسوي او علي مقيم او علي سره والانشاء انشاء ستوي ما لا يصح ان يقال لقائله ذلك چې صحیح نه وي چې دی ویم کیتا د سوال شي لکه مطلب لکه سافر یا محمد سفر وک ایت محمد او اقیم یا علی اے علی تو اقامت وکا نو ته مقیم شه اقامت وک مقیم شه نو دی ویم کې د رښتونه درو جن ویل کی الګه پوښوي وسیده او کتاب ستو نو په پښتو کې خو تکل کنه نو په پښتو کې نن موږ غوړې یو د علم المعانی تعریف وکړو د علم المعانی
مثال یې ذکر کو چې لکه مقتضى الحال مطابق څنګه راوړل احوال د لفظ عربي څنګه راوړل او بیا موږ وایو چې کلام به یا خبر یا به انشاء نو د خبره د انشاء تعریف یې وکړو او بیا موږ وایو چې صدق او کذب څه ته وایي هغه موږ ویل او موږ بیا وایو چې محکومون د جمله خبریه اجزاء ته څه وایي محکومون علیه ورته وایي مستند له ورته وایي او څه ورته وایي مبتدا ورته وایي ولې ورته وایي دا ان شاء الله په عربي کې به سبب وایو دی چلو